والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمدهم فتيت آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إصبارا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمركم بخمس أمرني بالله عز وجل الصلاة والطاعة والحضور الجماعة والهجرة إلى الله ورسوله والجهاد في سبيل الله. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جناب صدر محترم، جمعية علماء الإسلام، دیر قابل قدر مشرانو، جمعية طلباء الإسلام، دیر و نازور زوانانو، محترم مسلمانانو، نن یو وار بیا جمعية طلباء الإسلام دا بیرغ لاندی جماعتی پروگرام بانے دا خبر کولو موقع اللہ پا لاس راوستا. محترم رن، بلی اخبار کی بیولوستا چیدا اجتماع تربیتی دا او بیادت دیو مرگری تغییو چٹم راک جی ٹی آئی او دو حاضر کی انقلابات دادوار موضوعات ہر اوزان نے مستقل کتاب لکھ اگاڑی سوال تقریب مانا یوتر کو کلو اولا یوتر کو کلو سلگا خبر پتا موضوع باندھے آج تاس خدمت کی بڑھان دیکھو محترم مرو مانا اڑان دے زمان مر کرو دیر پخان داس فکر و نظر تاس توڑان دیکھو لیکن سکھی عمر گئی ذکر رکو کہ جماعت بیس او فاؤنڈیشن جماعت انفراسٹرکچر اور بنیادی دیری ساخت نوچی وقت بنیاد وایو ناد فکر وہ خبر دے دے چیز فکر بارے سے خبر آرز کم رمی جمعیت طلباء اسلام تتوالو منا کہ دا جمعیت طلباء اسلام دا دریو حرفاظ مرکب و مجموعہ دا او تاسو قدیب ہوئے گئی کہ دا مرکب توصیفی دے او کا مرکب اضافی دے خب پہیو یو لفظ بانے خبر کرو آٹومیٹکلی بنتیجہ ستالات تراشی کہ دا کمی نوع مرکب دے برمبری لفظ جمعیت جماعہ یا جماعہ جمعن دا پا لغت عربی کی و دو مانو را دی یو تو کلکٹ او دویم تو ارگنائز یو دا شیر جمع کول او دویم دا شیر مرتب کول او منظم کول اور دا جمعیت دا لفظ تا قادران دانا چیسا خلق برا جمع کی اب خلق بناتے نہیں لگت یہ بازار کی خلق منڈے ہوئی غریب آرگنائز کے پٹ دم انٹو آرڈ انٹو سیریز انٹو گریڈ انٹو کیٹیگریز اگئی لبا اسٹیپس ور کے اگئی لبا درجات ور کے اگئی بھائی لائن مارے لگے کہ ہر روز طرح دوڑا نجی سپورٹر بھی اور گنا سے نہیں نبیا پتی بے خبر بازاروں کے تمہارا ڈھیر مخلوق نے اس وقت جماعت اور جمعیت نہ ہوئی بہت ارے مرو
کوم د پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو حدیث هغه دې پاک ایکسپلین کوم د تعریف او ډیفینیشن لپاره. حضور علیه الصلاة والسلام د ملګري وړاندې آیت تلاوت کوي، اهدنا الصراط المستقیم. دا د امت والا او لوی زنانا او نارینا، ماشوم او بالغ، ځوان او بوډا سورہ فاتحہ ټولو ته یادوي. لہذا دا پیژني چې دا اهدنا الصراط المستقیم د سورة الفاتحة آیت دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه صحابه او تپوس وکړو وما الصراط المستقیم، صراط المستقیم څه شی دی، دا کومه لار ده؟ حضور علیه الصلاة والسلام فرمایل هو ما انا علیه و اصحابی، دا د ژوند تېرولو هغه نهج دی، هغه ډګر دی، هغه طریقه ده چې په کوم نهج باندې ما ژوند تېر کړی دی او زما صحابه ژوند تېر کړی دی. ما ژوند تېر کړی دی دې ته وایي سنت، او زما صحابه ژوند تېر کړی دی دې ته وایي جماعت. نو د جماعت د ټول نړومبری مثال دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحابه دي، ځکه دوی په اعتبار د بیسل فاونډیشن یو فکر لرو، محمدی فکر صلی الله علیه وسلم، د رسول پاک صلی الله علیه وسلم فکر چې پیغمبر پاک ورته ورکړی و. او چې کله په هغه فکر باندې دوی متفق شو، نو قرآن کریم د دوی صفات ذکر کړل او ویې فرمایل والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من الله ورضوانا. د محمدی فکر حامل جماعت دے کے سرور صفات پکاری، دا اللہ دا اللہ دین دشمن نہ پارا، انتہائی سخت اور سٹرانگ، انتہائی شدید اور سخت، اور دویم پخبر میں اس کے اوپر دا پارا انتہائی نرم دل اور رحم دل، اور دویم دا حد درجے عبادت گزار، اور سرورم ہر حرکت کے گئی تے مسجوئی ٹونی پانی سے کفلا چھے صرف دا اللہ دا رضا نہ پارا گئی، دا اللہ دا خوشتو دے نہ پارا گئی، دا اللہ دا مرضے نہ پارا گئی. کدے مال قربانی اللہ نے پارا، کدے وقت قربانی اللہ نے پارا، کدے جان قربانی اللہ نے پارا. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مانے غنیمت نہ کس ملک جائے، دد پنیت کے کل خلش نہیں، دد پنیت کے کل ایڈلٹریشن نہیں، دد پنیت کے کل ملاوٹ اور مکسچر نہیں، دد نیت خالص نے وجہ لائے. نہ پیغمبر نے صلاۃ و سلام کہ کم جماعت تیار کر بہو فکر باندھے دا آغا جماعت سلو صفات اشدہ و غنر کفار، دا اللہ دا دشمن دا پارا انتہائی سخت، رحماء و بینہم دا خپل مرگری دا پارا انتہائی نرم، تراہم رکا عن سجرا عبادات سر کمیٹڈ، یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا ہر یو کار دا اللہ دا مرضے او دا اللہ دا خوش دلائی بخاطر بانے. نالیدان اس پتہ ہو لئینا چی جماعت پا فکر جوڑے گی او چی پیو خالص فکر بانے دینی فکر بانے جماعت تشکیل شی باید چې هغه کې دا څلور صفات موجود دي. یو اشداء علی الکفار، دویم رحماء بینهم، دریم تراهم رکعا سجدا، او څلورم یبتغون فضلا من الله ورضوانا. اوس یو سړی که د الله دشمن دپاره په خپل قلب و دماغ کې د شدت او سختۍ تصور نه لري، نو دی که په جمعیت طلبا او جمعیت العلما کې هم وي خاکم بدحل، دا د جماعت فرد نه دی. یو ملګری چې د خپل فکري ملګري لپاره رحم نه لري، دا سر همدردی نه لري، نو که دی په جمعیت کې هم وي دا د جمعیت ملګری نه دی. یو ملګری چې هغه عباداتو سره کمیټډ وي، کراره غوا په پی وه، کراره غوا پردی وه، کله دوه مونځه کړي او کله یو مونځ کړي، درې خطا کړي، څه شی کړی او څه نه کړی، عزیزانو دا د جماعت ملګری نه دی. او څلورم شی یبتغون فضلا من الله ورضوانا، دی کله خپل خدمات بطور امتنان و احسان ملګرو ته پیش کوي، نه چې ما بیا جماعت دپاره داسې توري والی دي، ما بیا جماعت کې دا چل کړی دی، مونږ پکې بیا تباشیر یو، مونږ پکې بیا جیلونه خوړلي دي. اوس پته ولګېږي دا چې دا سړی د سره جماعتي سړی دی، نه سټرینجر دی، آؤټسایډر دی، خو زمونږ سب تران نه وته، ځکه دې نننۍ خبرې نه معلومه شوه چې دې جماعت فرق نه دی، دې جماعت رکن نه دی. ورنه جماعت رکن نیکی کر دریا میدان والا فلسفه باندې عمل پیراوي چې بس کوم چې تجوز کې دې الله لپاره کې نه مالو تعب کوم دی وجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. دې نزدي طرفګاري چې ما ترې عوده میلاو شي، دین دې طرف گاری سوچ زمان زندہ باد نہ رہو ہے، دین دې طرف گاری زری من سب مالشم او کوم دای چتا کین چاتا نی شروع شي ات جماعت جماعت ته پاتې کی ات جماعت مر گئی دیکھ خلوص ول اللہ ته پاتې کی. ناظرانو دا جماعت یو خلی فینیشن چې دیو حدیث او دیو آیت داغه پتا نه حضور کی ما تاسو خدمت کې اس کو. ناظرانو جمعیت طلبہ اسلام رمبنے لفظ جمعیت
باید چې په دې اصولو باندې کار بند وي او تشکیل کی جماعت هم پتا لا اساس باندې بلکې لږ وړاندې تاسو بولم دې مرګي د سورې الفاتحه آیت تلاوت کړه امام سندي رحمت الله علیه هغه یو ډېره عجیبه خبره لیکلې ده چې اقامت د خلافت قائمول دا د امت فریضه ده. خلافت قائمول منځ کول دا د امت فریضه ده. روزه کول وای خدا انفرادي فریضه ده او خلافت قائمول دا د امت اجتماعي فریضه ده. دا منځ کول روزي نیسل دا د امت انفرادي وظیفه ده او دا خلافت قائمول دا د امت اجتماعي وظیفه ده. ولې ځکه الله تعالی رحمان صاحب رحمت الله علیه یو خبره لیکلې ده د دو ایتونو تناظر کې د اسلامي امت په دې کې یو علمي اختلاف دی او هغه علمي اختلاف دا چې حکمت د تخلیق انسان اقامت د خلافت دی که عبادت او بندګي د خدای ده. ځکه قرآن کریم کې الله تعالی یو ځای وایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. انسان ما د خپلې بندګۍ د حکمت پیش نظر پیدا کړی دی. دا غرض او مقصد ځکه نه دی چې تاسو ته دې قاري مبارک ویلې دي چې دا غرض د فاحشیت متمم وي او مبارکې فاحشیت ختمې شي نه دا انتها ته رسي نه چې کله مخلوق نه و دی بیا په دې ټولو صفاتو متصف و چې کله مخلوق بني باري به بیا په دې ټولو صفاتو متصف کي تعلق به حادث وي صفات د باري قدیم دي تعلق معلق به مطالق به ذات الله دي. نه محترم ورونو عزم کو استاذ خدمت کې چې الله تعالی فرمایي حکمت د انسان پیدایش کې داو الا ليعبدون چې دې زما بندګي وشي دای ما او پیژنې د عبادت اساس او بنیاد دا خداوندی معرفت دی. ولا قدر الله حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه. الله تعالی فرمایي خلق ترو ته خدای صحیح طریقې سره پیژندل نه دي بلکې خلق لګیا دي خدای انډر اسټیمیټ کوي. هر صاحب نو ته تشریف فرما دي د دارالعلوم ذمہ دار دي اوس ته ځان له یو خپل ذمہ داري هم ده یو خپل سټیټ هم ده یو خپل وزن هم ده. باید انزل الناس قدر منازلهم چمونګه ده په هغه انداز باندې وزن کو چې کوم ده مقام دي. هر طلا سید کمر سید قاضی سید احمد برکات قاری احسان سید نور ذاتی دا دل تشریف فرما دی دا نه ځان له خپل وظیفه او ذمہ داری دا خپل سټیټس او مقام دی. باید چې هغه وزن ورته ورکو. الیدانو د جمعیت علماء اسلام امیر یاره جمعیت طلباء اسلام صدر یا خپل عہدیدار او ذمہ دار د ځان له خپل فیل دی یو خپل وظیفه ده یو خپل مسؤلیت دی یو خپل ذمہ داری ده بیا یو خپل سټیټس دی. باید چې هغه مقام ورته ورکو. وما قدر الله حق قدر انزل الناس قدر منازلهم. اوس الله تعالی څومره لوی ذات دی با خدا دیوانه باشو با محمد هوشیا محمد رسول الله څومره عالی ذات دی یو لمیت پورې به پیغمبر تعریف کړي صلی الله علیه وسلم کاغې نه دې وړاندې کړو او خدای نه دې جوړ کړو چې الله کے پرنے میں توحید کے سوا کیا ہے اور جو کچھ ہمیں لینا ہے لے لیں گے محمد سے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ایمان بختم سی او سرے و پٹک کا پھر سی حضور علیہ الصلوۃ والسلام دتے گندا عقیدت پر اساس او فرمائے کہ لا تطرونی کما اطرحت الیہود والنصارى. ما سر دتا عقیدت کے اظہار مکوئی ما سر دتا سے انلیمیٹڈ عقیدت او محبت اظہار مکوئی لیکن یہود و نصارا خپل پیغمبرانو سره وکړو. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. يهود جنت عزير ته خدای دی یو وي دای ور سره فرق کوم محبت څنګه سره محبت دغه په تنه ته کله راغی او بابا ته یو لا کې او ديار کې ديان راوستل د تورات ټول حافظانی قتل کړل. چا کې چې تورات ته هم په لاس راغله قرباني ولا اور واچو یا تر چې یو پر ځان تورات په لاس راغله هغه عمر کو او پر دې عمر کې واچولا بے جسو پورے تورات خاتمہ نہیں چیزی بے یہودیت خاتمہ نہیں چیزی لیکن عزیزانو گلچر گردی فکر سرا تعذیب گردی فکر سرا تورات دا ہوئی فکر ہوئی کہ قرآن زمان فکر دے صحیح نا بیرا خبر ہے جمونگ بطور فکر خپل کرے نہ دے اور قرآن نا زمونگ اساسی اور بنیادی فکر دے. عزیزانو ان چیزا رکھے موجودی نہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویرا سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساتھی سو وقت تم دا امت انوائیت ہستے سی او یو قیامت برپا کو رہی. لہذا مختلف اگر تورات خاتمہ وکړه دنیا کې څو کوم داسې پاتې رسو چې اگر تورات ورته څو کوم داسې پاتې رسو چې تورات یو پاڼه عمر سره وي. الله تعالی حضرت عمر علیه الصلوۃ والسلام نه بغوس کړ او الله تعالی لکه تورات چې مکتوب څخه کې موسی ته ورکړو هغه ټوټلی فرام اے ٹو زیڈ القا انسپایر کړ د عمر علیه الصلوۃ والسلام دې او ټول تورات د ابتدا نه انتها پورې د عمر په ذهن کې انسپایر کړ. حضرت عمر راغی بیت المقدس کې ودرېدو هغه ټول تورات په یو مجلس کې ورواورو. اوس یهود دا ډېر خوشفهمه خلک وو دین خوشفهم تورات چېرته دي ټوله دنیا کې یو سړی ناڅاپه پاسي تورات د ابتدا نه انتها پورې اوري
وصیت دے او چې کله انسان سفر دی چې لکه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې چا سفر دی چې لکه نو څه شی دی جوړ چې توحید کے اللہ کے پرنے میں توحید کے سوا کیا ہے اور جو کچھ ہمیں لینا ہے لے لیں گے محمد سے محمد پاک کے مشکل کو شاہ کو اگے حاجت روا کو خدای معطر کو اگلے چھٹی ور کا داتو نے ڈیوٹی اس محمد پاک سے دی او بیا اگے دان دے تقسیم کری دے قبر نو والا باندے دان دے تقسیم کری قبر نو والا باندے تے چا یو ڈیوٹی دا تے چا بلے ڈیوٹی دا تے چا بلے ڈیوٹی دا سو بچے ور گئی سو تبٹی گئی سو سگی نہ بعد اباسی مطلب طریقے دا کہ بعد رمضان دے علاقے کی یو پیر سی کو یو پیر اگے تے سایہ روان دے جو سر نو تے ہوئے وے سما پدی ملا کے بعد دی مارا کو سی بھائی او ڈب اگے کدا بالنا نہ ہوتا نہ کہ ورنہ ڈب ورک اپی سے بڑی پروا او خمر سے ڈب ورک واقعی تے ہوتا اکول میں پروا ورے دیو بس سمون دا راکی دیر مزا ہے کوئی مڈا نہ استو نہ دا پیر سے تر روان دے وے سما سے بڑی ملا کے بعد دی مالم یو ڈب راکے کو بارے مو با سما کے دن نہ ہوا رکا خلیدانو اس کو مت خدای خبر کہ دا پتری دے کمی غالے راگ دے سو کیوں دا قبر تروان دے سو بس دا قبر تروان دے یا تو چل گیا حالت دا دا بابا قبر دے رکھ لسے ہوئے بابا فکر لے اور پتر دے تیر گواخ رہا ہوں دا بچے رکھا قرآن کریم فرمائی یا ابو لمن یشاء اناسا و یا ابو لمن یشاء الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناسا و یجعل من یشاء عقیما خلیدانو اللہ فرمائی بتوں سے تجھ کو امید ہے خدا سے نہ امید ہے مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے مولانا حسین علی مسجد کے لیے راجیبہ خبر نکلے گا کہ کرے غیر گربت کی پوجا تو کافر جو ٹھہرا ہے بیٹا خدا کا تو کافر گواہ کے پیمانے کرشمہ تو کافر گرے قبر پر پائے سجدہ تو کافر مگر مومنوں پر کلی ہے یہ رائے نہ مسلمان اور ریس قیامت میں رہی نہ ایمان ختم کی نہ رہے مشرکی کی لیکن ڈاٹول خبر اور تماہ ہو رہا ہے نہ اولیاء دی نہ کہا اولیاء دی کہ اللہ کو نبی نہ مزار کے والا ختم کرے تو اللہ کو مقام دے دی اولیاء اللہ دی اس اولیاء اللہ مانا دا کہ دار اللہ نہ غیر دی دین اللہ دی نہ پکی دولو یہ صفات دا نہ جو استاد دولو یہ صفات ور کر غلب دی اولیاء دی ختم کر صرف اللہ نے پیش ہوتا جب جب یاد ختم اللہ شاہ سے بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمائے بے خوب کہ میں اجہانی مرزا غلام احمد قادیانی سے ملاقات بے مارتے مرزا جی تمام انبیاء کی پیش گوئی اور بشارت سابق انبیاء دیا کرتے تھے آپ کے متعلق کوئی ایسی بات ہے نعمت جہاں قرآن کریم میں علیہ السلام نے میری بشارت دی دی تھی جن مبشر بے رسول یا آتی من بعد اسم احمد مانا رسو پیغمبر روان نے داغنم احمد دے شاہ سے رحمت اللہ علیہ فرمائی بے ماں عورتیں نے تو غلام احمد احمد نے بھی میرا لفظ غلام نے ذاتی ہے والدین نے لگا دیا ہے ادر وائز ہے غلام میں وہی احمد ہوں جو قرآن کریم اللہ شاہ سے رحمت اللہ علیہ تو فرمائے بے زمان اسد مطا اللہ دے غلام اضافی دے زمانہ لفظ عطا میں اضافی دے کہ تو بغیر غلام احمد ہے تو بغیر عطا نہ اللہ ہم اور یزق پر ذات پانے قسم کو جماعتا ہوں جو خبیص سائے پیغمبر نے کہے مطلب انہوں بہت دیر حضر میں کوئی حتاب خدمت کی جو اس کنت لفظ یہ اللہ نے آگا مضاف نہیں کو مضاف نہیں لے اگر ٹوٹ نہیں پاہا منتا بھی کچھ دا صلی اللہ دے اس دا اللہ چھوٹی رہا لیکن سنگ چنہ مہتی رہا مضاف دے کیا رہا کہا رہا کو بسا اس کو سائے بہنے رہا سے رحمان اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ عجیبہ خبر نکلے آپ فرمائے چلو قرآن کریم بنے سورت چلے نزول پہ اعتبار بانے بنے مکمل سورت دے المدثر اور آگے اڑان دے سورہ العلق آیات نازل جو مکمل سورت جو بے رسول پاک بانے نازل دے صلی اللہ علیہ وسلم اگر سورہ الفاتحہ نہ تو قرآن کریم رمبنے سورت تدبیر و ترتیب پہ اعتبار اور رمبنے مکمل سورت نزول پہ اعتبار سورہ الفاتحہ دیکھیں اللہ تعالیٰ جماعتی تشکیل درس ور گئی فرمائے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دا فکر دیا ساتھی جماعت کہ اللہ جن ٹول کائنات تو رب دے رحمان و رحیم دے یوم الجزا مالک دے یوم الجزا مالک دے دا کارکن پریزنٹیشن بسی ایاک نعبدو و ایاک نستعین مونگا او اللہ دغه فکر سره کمیٹی دیو دغه فکر سره کمیٹی دیو اهدنا الصراط المستقیم کریم خدایا مونږ دې سره کمیٹی ساتي بعضی مفسرینو هغه ترجمه ده اهدنا ثبتنا کړه چې ثبتنا او الصراط المستقیم دا فکر مو اغست دی اس پدی بانے مونگے قائم دائم ہو ساتے پدی بانے سٹیبلیٹی راکے پدی بانے استقامت راکے پدی بانے مستقل ہو ساتے اے دینا صراط المستقیم اس عزیزانو مونگا عموماً ذکر کرو چھے شریعت اسلامی کی شخصیت پر اختی نشتا کشتا پکی لگ دو سر آئے شخصیت خود شخصیت دا اہمیت تا انکار پکی ان نشتا پر روزگار عالم دا فکر دے گویا انڈیکیٹری ورطا ورکو چی دا فکر پا معلومے کیا بانے ارے او سلیخ وزان لہم ابو حنیفہ نہیں کیوا لگ دو سر ارے او سلیخ وزان لہم ابو حنیفہ نہیں کیوا
ارے او سره مجدد حرف ثانی کو نه دے ارے او سره شاول اللہ کو نه دے ارے او سره قاسم نانوتی او حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کو نه دے ارے او سره احمد علی لاہوری او عبد اللہ سندھی کو نه دے او سره مرنو نا اللہ تعالی او فرمائے چھ قرات الذین انعمت علیہم دا فکر پی جندے چھ پس سیاد باندے دا شخصیا دا شعار دی دا شخصیا دا شاعر دی دا شخصیا دا ماڈل دی دا شخصیا دا سمبل دی دا شخصیا دا مارک دی دا شخصیا دا علامات دی دے چھ پدی باندے دا فکر اس گویا معلوم کی نمبر تر مرنو سورہ الفاتحہ اگر جماعتی تشکیل فکر ور کاوی فرمائے چھ جماعت کلا پدا خطوط استوار چھ جماعت کلا پدا خطوط جماعت فکر جماعت استوار کو دشمنان دشمنان پر دشمن اگر تو ہر پر سید دشمن خود لے قران کریم اگر پر لفظ ذل مغضوب علیہم ذکر کر او دین با اگے سب کے بستان ہستی خطی بن لو گئی سب کے بستان ہستی تشدد او استراب پیدا گئی قران کریم کہ اللہ لو کان فیکم ما زادوکم الا خبارا اللہ تعالی نے خوشوا جنا منافقان جنگ تل اللہ کدی تاس میدان کے موجود ہیں نہیں بتا کہ انہیں فساد پیدا کرو لیکن اللہ نے میدان جنگ کے بدی جرس کی اللہ تعالیٰ جماعت نقصان دے بھی نقصان دیر مغضوب علیہم دیر پنچ ہوا دیر محتاط کیا اللہ تعالیٰ ورتا یہ انفرادی وظیفہ کرے بندگی
او اجتماعي وظیفه ورکړي اقامت د خلافت نو که دی یا د لومبی نه کوي یا درېمه نه کوي نو څه کول پکار دي؟ ټرمینیټ کول. ډیپارټمنټ الیکشن دا بالکل لاجیکل ده، دا بالکل منطقي خبره ده، لیکن ظاهر ضرورت شته، ظاهر ضرورت پکې نشته. بس دغه یو مثال سره اگزامپل سره سړي ته واضح شي چې واقعي ډیپارټمنټ بلکې انسان پخپله احمدیت سره دا خبره ثابته کړې ده. ما ورته غوا والو څه شی والو؟ غوا یا میخه والو؟ څوک ورته کامیش وایي؟ څوک ورته دا تو زمرو ته څه وایي؟ مش دی ورته مش وایي، دی ورته مش وایي، څوک ورته کامیش وایي؟ څوک ورته همونږ ورته میخه وایو، میخه کامیشه یا د مرو ته مشه. عزیزانو اوس دا موږ څه دپاره اخلو؟ په دې غره کې اخلو چې دا مال شودې راکړي، هغه شودې نه نسي جوړ کړم، هغې نه مستې جوړ کړم، د هغې نه کوچ وباسم، د هغې نه غوړې وباسم، د هغې نه پنیر وباسم، د هغې نه بل شی بل شی وباسم، بچو تربیت وکړم، د میلمه خدمت وکړم، د مسافر خدمت وکړم. خبره همدا کې راغله. اوس دغه میخه چې کله وچه شي، وچه یې نصف چې پای ورکول بس، او بیا پرې کړل شوي هم نه وي، بیا پلار به شوي هم نه وي، بیا موږ قصاب له دعوت ورکړو. موږ سره یو میخه راته هغه وګوره، اوس قصاب چې راشي نو دا میخه چې تا نه واړي په 4000 6000 یا 10000 روپۍ باندې، نو چې کور ته بوځي نو د مور مکان به ولوه کې دعاګانې به دې غواړي. څوک بیا ټوټې ټوټې کوي، بیا خلکو ته پکې لوګانې ورکوي، او خلک بیا په اور باندې ځان دپاره پخوي، بیا یې خوري. او دا انساني بدن خو داسې عجیبه مصیبت دی چې صوبت یې صالح تو را صالح کنت او صوبت یې طالح تو را طالح کنت. دغه ګنده انتسان ته چې دا دومره لذیذ غوښه لاړه شي، د نمک منډای لذیذ غوښه چې دغه ګنده انتسان ته دننه لاړه شي او دوه څلور ګنټې په هغه ګنده صوبت کې پاتې شي او سړی بیا باتروم ته راشي، نو ډېر صالح مواد بار راوځي، صالح مواد داسې د حمبر غوندې خوشبو کې راځي. عزیزانو اوس که یو سړی تا له لاس شي چې خدای نه ویرېږه، دا میخه قصاب له مور کوه، که دې انجام دا دی چې دا به ګدرته په دې شکل کې وځي، او دې میخې تا له پای درکړي دي، کوچې درکړي دي، غوړۍ درکړي دي، ستا به ساده جواب ورته دا وي چې کوم مقصد دی نه پوره کېده، اوس په هغه مقصد پوره کولو کې دا ناکام ده. نو ته خپل عمل سره چې څوک په مقصد Yeah.
ಬರೀ ಬರೀ ಮೀನಾ
Thank you.
کی چې کوم ځای دی واځه ورته هغه دا ته هغه من فن تصرې بنګ کار ته دې دې ته وایي چې موقع به نه شي Yeah.
Thank you.
Yeah.